بسم الله الرحمن الرحيم ديتو مهم او خبر نو سرټک په افغانستان کې د کانګو تبې ناروغۍ له امله واتیا کسانو مړینه یوازې په تیرو اتو اونیو کې د دې پېښې د اخته کېدو شپږ اویا او د مړینې اته پېښې ثبت شوي دي. د برېښنا له کمک سره د بلونو پر ډېرک د هېوادوالو نیوکه کابل میشتي وایي برېښنا نشته خو لګښت د تیر په پرتله دوه برابره راځي. پول برق هم که زیاد میه مردم بیچاره یا مستضعف هم نداره و با ای که برق نیست باز پول چی زیاد میه. آپر نیجر دی ایکواز غریو هیوادونو شنائی بری دی نایجیریا او آج ساحل و لسمشرانو خبر داره ورکره چی پوزی پلان هم تر لاسلان دیده. دیویلی طول پلانونه چی ورستای بیا پوزی بری دی تر لاسلان دینی ول شویدی. درنو لیدونکو د سلام پر وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم. له تمدن تلویزیون څخه د دې محل خبرونو ته اوس هم بشپړ خبرونه. ویان محمد شفیق وردک د هیواد ښوونکي په بښنې سه کابل میشتې د برېښنا کمښت له نیواکې سره وایي په یوه شپه ورځ کې یوازې څو ساعته برېښنا لري. له دې سره دوی ویلي چې د برېښنا له کمک سره بیا بلونه په لوړه کچه ترلاسه کوي. خو د برېښنا شرکت وایي د تودې هوا پر مهال د برېښنا لګښت دوه برابره کیږي او له خلکو څخه اضافي لګښت نه ترلاسه کوي. د کابل په ګډون د هېواد په ډېری لویو ښارونو کې د برېښنا کمښت د خلکو نیوکې او اندېښنې راپارولې. دوی وایي په شپه او ورځ کې یوازې څو ساعته برېښنا لري. ساعتی نو بجه ده بجه مې یګان شوید نیسته باز یا تنها روز است. زیادتر وقتا مثلا یک شب بعد است. یک شب بعد هم که میرم ساعتای هشت بجه نو بجه ایتو چیزا برق میده میساتم. د هېوادوالو یوه بله نیوکه هم د برېښنا لوړ لګښت دی. ځینې کسان وایي چې د برېښنا له کمک سره د دوی بلونه درې برابره شوي دي. صرفی ماهانهش زیاده. مثلا ما د یک خانواده زندگی منه کې د همې پول خوش سه فامیل هم 2250 روپه صرفی د یک ماه بل برق مانده. پول برق هم که زیاد میه مردم بیچاره یا مستضعف نداره و با ای که برق نیست باز پول چی زیاد میه. اصلا مصرف نکردیم از سولر استفاده میکنیم چرا که برق نیست. اما سر از آن بیل میه برای ما. پورت حال که دی برکنا شرکت زواب داده دی تودی هوا پر محل برکنا دی خلق و کار اخصن دو برابر شوی او دی برکنا لگه لوار شوی دی. او د هوا په ګرمېدو سره زموږ هېوادوال د برېښنایي تجهیزاتو څخه لکه یخچال، کولرونه او داسې نور هغه څیزونه چې د اتاقونو د سړوالي په مخه کاریږي استفاده کیږي. نو ځکه د بلونو کچه هم په هغه اندازه وي څومره چې دوی برېښنا مصرفوي. موږ بیا هم خپلو هېوادوالو ته ډاډ ورکو که چیرې دوی د برېښنا د لګښتونو په برخه کې اندېښنه ولري برېښنا شرکت د دوی په خدمت کې دی. د اقتصادي چارشنونکي هم وایي د برېښنا کمک د خلکو او صنعتکارانو لپاره ستونزې رامنځته کړې او حکومت باید د دې ستونزې هوارول له خپلو لومړیتوبونو څخه وګرځوي. بنابراین نیاز است که در تامین برق از هر چی موضوع دیگه کرده باید شتاب صورت بگیره و تامین برق در جهت انکشاف اقتصادی مملکت در اولویت قرار بگیره و در پهلوی از او بلند بودن قیمت صرفی برق همچنان میتونه که روند انکشاف اقتصادی را کند و بطی بسازه. دا په داس حال که ده چه افغانستان هر کال خپل اتیا سلنه در ارتیا ورد برکنا لبهرنوی هیوادونو ترلاسه کوي او په هیواد که یوازی شل سلنه برکنا ترلاسه کیگی. د شنبه ورځ د زمري میاشتې یوویشتمه ده چې د ځوانانو له نړیوالې ورځې سره سمون لري. له دې ورځې داسې مهال سبا لمانځره کیږي چې په افغانستان کې ځوانان له ګڼ شمېر ستونزو سره لاس او ګریوان دي. د تحصیلي امکاناتو له نشتون نیولې بیا د کار تر نشتون او لسګونو نورو ستونزو. خو د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي د ځوانانو لپاره د کاري فرصتونو او تحصیلي امکاناتو چمتو کول د دوی له کاری لومړیتوبونو څخه شمیرل کیږي. د زمري یوویشتمه یا د اګست دولسمه سمون خوري د ځوانانو له نړیوالې ورځې سره.
هغه ورځ چې د ملګرو ملتونو سازمان عمومي مجمع په 1990 کال کې د ځوانانو لپاره د یوې غوره نړۍ جوړونې په موخه ونوموله. سږ کال د ورځ داسې مهال رارسېږي چې په افغانستان کې ځوانان له ګڼ شمېرې ستونزو سره لاس او ګرېوان دي، د تحصیلي امکاناتو او کاري بوختیا له نشتون نیولې بیا تر لسګونه نورو ستونزو. زه له دوی د کاري فرصتونو څخه او د دوی د ژوند له سهولتونو څخه خوښ نه یم. زه دوی ته هر وخت شپه ورځ خپه یم او دوی ته زه هر وخت د دې ارزومند هیله مند یم چې د دوی ښه کاري فرصتونه برابر شي. اکثر جوانان بعد از اینکه فارغ میشه بدون کار هستن و همه بیکاری و بی‌سرنوشتی تنها دلیل شدن برای محصلین یا برای جوانان امروزه که ترک دیار خود بکند، دور از فامیل خود باشد، دور از هموطنان خود باشد، در یک ملک بیگانه من حیث یک غریبه زندگی بکند. د ځوانانو ترمنځ د وزګارتیا لوړګرا ډېری اړکړي چې غیر قانوني کډوالۍ ته مخه وکړي. دلته د تخنیکي او مسلکي تعلیماتو ادارې سرپرست د ځوانانو ترمنځ د وزګارتیا لوړګرا پخلی کوي، وایي د افغانستان 16 سلنه اوسېدونکي له 15 تر 15 کالو په بشپړه توګه وزګار دي. نقش سرمایه های انسانی یعنی همین جوانان تحصیل کرده که در پوهنتون ها در مراکز آموزشی دارن تحصیلات خود را میگذرانند، به عنوان سرمایه انسانی وارد جامعه می شود و تربیت می گردد، نقش بسیار مؤثر و سازنده ای در فعالیت های اقتصادی دارند اگر این جوانان به کار گرفته شود. لبلوری د کار و ټولنیز و چارو وزاره چارواکی په هیواد کې د ځوانانو لپاره د کاري بوختیا رامنځته کولو لپاره له هڅو خبر ورکوي. د یاد وزارت ویاند وایي له کارګرۍ ټولنو سره په همکارۍ به د ځوانانو ستونزو ته رسیدنه وکړي. بازار کې د ماهرو او نیمه ماهرو کارګرانو برنامه تر کار لاندې لري او له دغې لارې ځوانانو ته کار پیدا کوي او د دوی وړتیاوې ورځ تر بلې ځلیي. او په دغې برخه کې د کار و ټولنیزو چارو وزارت د افغانستان په سطحه تقریبا تر 250 پورې د فنی و حرفوي زده کړو فعال مرکزونه لري. د په داسې حال کې دی چې د وروستیو شمیرو پر بنسټ هر کال 1500 کسان د وزګاره کسانو شمیرې ته ورډیریږي. یو شمیر پلازمینه میشتي د لوګیو خپرونکو موټرو پر ګرځېدو په نیواکې سره د ترافیک عمومي ریاست څخه غواړي چې نور زاړه موټر راټول کړي. د ترافیکو ریاست هم وایي لوګۍ خپرونکي موټرو ته د ګرځېدو اجازه نه ورکوي او که چیرې ولیدل شي دا ډول موټر به راټول شي. په پلازمینه کابل کې دود خپرونکي او زاړه موټر کم نه دي. هغه موټر چې هیوادوالو ته یې د اسانتیا رامنځته کولو پر ځای لوی سرخوږی جوړ کړی دی. یو شمېر هیوادوال وایي باید زاړه او دود خپرونکي موټر راټول او پر ځای نوي موټرونه بازار ته وارد شي. و اگر یک طرح‌ریزی شو یک برنامه‌ریزی شو از طرف ریاست ترافیک ولایت کابل بسیار خوب خواهد شد. این را باید جمعش کنه، کنسلش کنه، چون ضرورتی نداریم. خب این را باید جمع کنه، همش کنسل شوه، همی با بدلش هر موتر از بیرون قومی کاغذ برای 3 سال 2 سال موقت کاغذ میتا. لبلوری در ترافیک عمومی ریاست هم وایی چه زاره او دود خپرونکی موتر در گرزیده اجازه نلری او در لیدن پر محال راتولیگی. در چاپیریال ساتن فعالین و لعند در زارو او دود خپرونکو موتر راتول اول که ولی شی تریبی کچه در هوا لککرتیا مخنیوی وکری. ریاست ترافیک کابل در 11 حوزه مراقبتی خود این برنامه را به پیش میبره و در هر موقعی که وسایط نقلی دودزاره اینا مشاهده بکنن وسایط متوقف میسازند و مالک وسیله نقلیه را مکلف به این میسازن که وسیله نقلیه خود آرزویش را ترمیم بکنه تا جلوی اقراضات دود در داخل جاده گرفته شد. و این میتونه که در قسمت کاهش میزان آلودگی هوا مؤثر تمام شود، اغیزمند تمام شود. دا په داسې حال کې دی چې د سټنډرډ ملي اداره کله ناکله ګاونډیو هیوادونو ته د بې کیفیته تیلو له ورګرځولو خبر ورکوي، خو موټر چلوونکي د هیواد په بازارونو کې پر بې کیفیته تیلو نیوکه کوي. قیمتهای تیل هم بسیار زیاد تفاوت شي، دیگه کیفیت تیل خیلی پایین است. شاید د حساب
درجهش بگو 4 شاید باشه درجه 4 یا در نام درجه اول سودا میکنه که تیلای با کیفیت نیست تیلای بی کیفیت از خارج از کشور میاد داخل وطن ما میشه تیل خراب منادان بودی موتورشون مشکل پیدا میکنه دود میکنه دگا میکنه تیل ری بازار کنه تیل خراب منادان دا په داسې حال کې دی چې د دې اونۍ په لومړیو کې سټنډرډ ملي ادارې اعلان وکړ چې د بې کیفیته تیلو 18 واګونه یې بیرته ازبکستان ته ورګرځولي دي اوس هم څو لنډ خبرونه د روغتیا نړیوال سازمان په افغانستان کې د کانګو تبې له امله 2 اتیا کسانو له مړینې خبر ورکړی ویلي دي یوازې په تیرو 2 میاشتو کې په دې ناروغۍ د اخته کېدو شپږ اویا او د مړینې 9 پېښې ثبت شوې له دې سره په کانګو تبې ناروغۍ د اخته افغانانو شمېره 908 کسانو او د مړینې 9 اتیا کسانو ته ورسېده د روغتیا نړیوال سازمان ویلي له نیمایي ډېری دا پېښې په کابل او بلخ ولایتونو کې ثبت شوې دي د امریکا ملي امنیت شورا ویان جان کربی ویلي واشنگتن له افغانانو سره پر مرستو دوامداره څارنه لري دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې سیګار ویلي چې افغان واکمنان د واشنگتن له بشر دوستانه مرستو ناوړه ګټه پورته کوي او د دوی د مداخلې له امله مرستې اړمنو ته نه رسیږي افغان حکومت بیا د سیګار رپورټر رد کړی ویلي دي د بهرنیو مرستو په بهیر کې هیڅ ډول مداخله نه لري او یوازې د همغږۍ په برخه کې له مرسته رسوونکو بنسټونو سره ملتیا کوي د افغانستان سوداګریز پلاوی قزاقستان ته د سفر پر مهال د دې هیواد له چارواکو سره د افغانستان له خصوصي بانکونو سره د نړیوالو معاملو په تړاو بحث کړی نوردین عزیزی چې د دې پلاوی مشري کوي رویټرز خبري آژانس ته ویلي چې له قزاقي مشرانو سره یې د مالیې د بخښلو مخابراتي پروژو د سوداګرۍ لارې رامنځته کولو او د افغانستان له لارې سویلي آسیا ته د روسیې د نفتو د لیږدولو په هکله خبرې کړي په بلخ ولایت کې د هیواد نامتو شاعر صوفي غلام نبی عشقري د دیوان بیا لیکنې په تړاو مراسم ترسره شوي په دې دیوان کې 900 غزلو او قطو ته ځای ورکړل شوی د دې مراسمو په یوه څنډه کې بلخي شاعرانو او لیکوالانو د لیکوالانو د کتابونو چاپ په برخه کې د دولت د همکارۍ غوښتنه کړې د صوفي غلام نبی عشقري د دیوان بیا لیکنې د مخکتنې مراسمو ترسره کېدل دا دیوان د بلخي شاعرانو له لوري بیا لیکل شوی او چاپ شوی دی پیشکری یکی از عجایبات روزگار ما بود اکادمیک نخوانده بود اما پیش خود متون زیاد خوانده بود و استادای بزرگ هم صحبت بود و با تلاش پیگیر و با جدیت و طبع فطری که داشت توانست که اشعار بسیار خوبی بسراید و ماندگار شود لدی سره هغه کلتوریان چې په دې مراسمو کې ګډون کړی و د لیکوالانو د آثارو چاپ په برخه کې د اطلاعاتو کلتور ریاست د مرستې غوښتنه کړې ده خیلی زیاد از دوستایی هستن که دارن اثر دارن خودشان در فضای مجازی نشر میکنن ولی جمع نشده شاید جمع‌آوری هم شده ولی هم زمینه اقتصادیش مساعد نیست تا اینا هم آثار خود چاپ بکنن خواهش و تقاضای فرنگی ها از ریاست اطلاعات فرنگ و از وزارت اطلاعات فرهنگ همی است که در چاپ و نشر و پخش آثاری که از نویسنده ها از شاعران و از پژوهشگران که به دسترس هست عملا و نوشته دارن چی از گذشته و چی از امروز کمک کنند د بلخ اطلاعات و کلتور ریاست چې دا مراسم په لاره چولی و د لیکوالانو څخه د ملاتړ او د دوی د آثار و چاپ په برخو کې ځینې ژمنې کړي دي برای جوانان خود، برای اهل قلم خود کوشش میکنیم که هر وقت مراسم برایشان بگیریم و کتاب خودم کتابایی که ترتیب میشه ما انشاءالله همکاری میکنیم جوانایی که شعر داره ما را تشویق میکنیم که کتابای خود را باید ترتیب بکنند و ما برای چاپ کتابایشان همکاری میکنیم صوفی غلام نبی عشقری په 1901 کې په کابل کې زیږیدلی او په 3 کلنۍ کې خپل لومړنی شعر ویلی و دوی د شعر تر څنګ صحافي هم کوله او په ساده ژبه یې شعر او غزل ویلو د خبرونو په دوام
د امریکا په هوایی حالات کې خنړې ولګیدنه تر اوسه 350 کسان مړه شوي او د مړینې شمېر لوړېدل هم شونی دی. پر نیجر د اکواس غړیو هیوادونو شونی برید د نایجیریا او آج ساحل ولسمشرانو خبرداری ورکړی چې پوځي پلان هم تر لاس لاندې دی. پلازمینه میشتی د دوی د کورنیو او هټیو پر دیوارونو د شعرونو او تبلیغاتو په نښلولو او لیکلو له نیوکې سره له دولت څخه دې ستونزې ته د رسېدنې غوښتنه کوي. دینی عالمان هم وایي چې د کور خاوند له خوښې پرته دا عمل حرام او د نورو پر حریم تیری شمېرل کیږي. کابل ښاروالۍ ژمنه کړې چې د ښار په کچه له دې چلنده مخنیوی کوي. په دیوارونو لیکنه او تبلیغاتي پوسترونو نکلول هغه چلند دی چې په دې وروستیو کې د کابل میشتو غبرګون یې راپارولی دی. کیدای شي ډیر لږ دیوارونه له لیکنو او تبلیغاتي پاڼو له نکلولو پاک وي. حتی حکومتي ودانیو، جوماتونو او حسینیو دیوارونه هم له دې څخه بې برخې نه دي پاتې. این دیوار تازه ساخته شده، تازه رنگ شده که ما ازش به عنوان یک شهر زیبا استفاده کنیم، نه ای که جای شعارها باشه، جای تبلیغات باشه یا ای که جای نوشتن حرفهای نامربوط و زشت باشه در این قسمت. یک ذره بی‌نظمی معلوم میشه دیگه، یک ذره بهتر است که از لوحه و دیگه چیزا استفاده کنم. پر دیوار لیکنې او د تبلیغاتي پاڼو نښلول هغه هم د ودانۍ د خاوند له همغږۍ پرته له دیني اړخه حرام ګڼل کیږي چې د نورو پر حریم تیری او د دوی له حقوقو سرغړونه شمیرل کیږي. در روایات داریم حتی کسی حق نداره به خشت دیوار یک خانه تعرض بکنه، چه برسه به اینکه اون به حریم اونها که در و دیوار اون خانه هست، شکل و شمایل اون خانه و همچنین برنامه هایی که صاحب خانه در نظر داره. حتی خود صاحب خانه هم نمیتونه خلاف ارزش های موجود در جامعه بیاد برنامه هایی در دیوار خودش داشته باشه. په دیوارونو لیکنه له ټولنیز اړخه هم بدې پایلې له ځان سره لري. د هیوادوالو له زیانه نیولې د ښار څیرې تر بدلونه او د دیوالونو تر بدرنګه کیدو د دې برخې په هکله ټولپوهان وایي علاوه بر این که دیوار نویسی چهره شهر را به صورت نامنظم و غیر عادی در می آورد، پیامدهای منفی چون آلودگی بصری، آلودگی ذهنی و حتی مزاحمت‌های اجتماعی میتونه داشته باشه. هر نوع اشتغالاتی که در شهر به شکل غیر قانونی و بدونی که مجوز داشته باشن انجام شود، اونا نه که تخریب میشه بلکه اونا پایگرد قانونی هم خواهد داشت. امیدوار هستم که شهروندان این مورد را جدی رو بگیرند. پر دیوارونو لیکنې تر ډیره د توکو د تبلیغاتو د کسب او کار ودې او ځینې مهال هم هیوادوالو ته د مزاحمت له مخې ترسره کیږي، خو کابل ښاروالۍ ژمنه کړې چې د دې مزاحمتونو مخنیوی به کوي. له هیواده بهر د نیجر په تړاو د اکواس غونډه د شونی پوځي برید له ګواښ سره پای ته ورسیده. د نایجیریا او آج ساحل هیوادونو ولسمشرانو خبرداری ورکړی چې د نیجر پر وړاندې له برید سره هر ډول پلان د میز په سر ایښی. د ملګرو ملتونو لوی منشي بیا د نیجر پخوانی ولسمشر د وضعیت په هکله اندېښنه ښودلې. په بیړه یې د ده او د ده د کورنۍ خوشي کولو او دوی ته د وخت سپارلو غوښتنه وکړه. د نیجر په تړاو د اکواس بیړنۍ غونډې پای ته رسېدل. د نایجیریا ولسمشر د غونډې په وروستیو کې ویلي د پوځي برید سربیره ټول پلانونه تر لاس لاندې دي. دوی ویلي ټول پلانونه چې وروستی بیا پوځي برید دی تر لاس لاندې نیول شوي دي. د دې ټولنې په اعلامیه کې هم راغلي چې د غونډې ګډونوال په نیجر کې کودتا او د ولسمشر نیول غند دي. په دې اعلامیه کې ویل شوي مونږ یو ځل بیا په کلکه په نیجر کې کودتا او د ولسمشر محمد بازوم د بم دوام غندو. مونږ هر ډول پلان تر لاس لاندې نیولی، خو د خبرو له لارې د ستونزې پر هوارۍ ټینګار کوو.
لدی سره د آر ساحل ولسمشر په نیجر کې د پوځي شونې برید خبردارای ورکړی ویلی دی اکواس به په نیجر کې بیړنۍ پوځي مداخلې ته په چټکۍ سره شین څراغ ښکاره کړي دی ویلی د اکواس غړي هیوادونه ژمن دي تر څو واک بازوم ته بیرته ور وګرځوي موږ به له 1500 تر 1100 سرتیري د نایجیریا بنین او نورو هیوادونو له لوري پوځي برید ته چمتو کړو دلته د ملګرو ملتونو د لوی منشي ویاند ویلي چې د نیجر پخواني ولسمشر او د ده کورنۍ چې له خوړو اوبو او برېښنا پرته ژوند کوي دوی یې اندېښمن کړي دي دی ویلي لوی منشي د محمد بازوم د روغتیا او امنیت په هکله اندېښمن دی او یو ځل بیا یې له کوم قید او شرط پرته د ده د کورنۍ خوشي کولو او ولسمشر ته د واک د سپارلو غوښتنه کړې د اکواس په ناسه کې په داسې حال کې ویل شوي چې ټول پلانونه تر لاس لاندې دي چې مالی او بورکینافاسو هیوادونو خبرداری ورکړی چې په نجیر کې د محمد بازوم دولت په ملاتړ هر ډول پوځي ګام پورته کول به د دوی پر وړاندې د برید په معنا وي د میانمار له راخین ایالت څخه د تښتېدونکو مسلمانانو بیړۍ ډوبه شوې چې تر اوسه د 30 کسانو مړی ترلاسه شوي دي په دې بیړۍ کې چې د مالیزیا په لور روان وه 50 کسان سپاره وو خو د بیړۍ کارکوونکي دوی پر خپل حال پریښي او بیړۍ یې ډوبه شوې ده له دې سره له دې کسانو څخه 8 تنه یې ژغورل شوي د 30 نورو کسانو برخلیک بیا نه دی معلوم روینګیایي مسلمانان په میانمار کې قومي لګاکیان دي چې د میانمار د دولت د ظلم او زیاتی او همدارنګه په بنګله دېش کې په پنډغالو کې د ډېرې ګڼې ګوڼې له امله تیښتې ته مخه کړې روسیې له نیمې پیړۍ وروسته فضا ته سپوږمکۍ استولې ده لونا 15 سپوږمکۍ د جمعې په ورځ استول شوې او روسیه غواړي د شوروي پلان بیا ځلی پیل کړي ټاکل شوې لونا 15 سپوږمکۍ تر 15 ورځو د سپوږمۍ په مدار کې ځای پر ځای شي او له سپوږمۍ څخه به د بیلګې په ډول خاوره راولېږدوي د امریکا په هوایی ایالت کې د اورلګېدنې له امله 350 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او په زرګونه چې خپل کورونه یې له لاسه ورکړي بیړنۍ سرپناه ته اړتیا لري بایډن په هوایی کې اورلګېدنه یو ناورین ښودلی او د مرستو حکم یې صادر کړی دی د هوایی ایالت د ځنګلونو یوه برخه د اور او لوګي په لومو کې تر اوسه په دې اورلګېدنه کې 350 کسان مړه او خلکو ته ډیری مالی زیان اوښتی دی د امریکا ولسمشر په هوایی ایالت کې اورلګېدنه یو ناورین ښودلی ویلی دی چې د اور کابو کولو او هغه کسانو چې له ګواښ سره مخ دي د ایستلو هڅې روانې دي له دې سره د ویلي چې د قربانیانو او زیان لیدونکو کورنیو سره به مرسته کیږي دی ویلی هر چا چې خپل د کورنۍ غړی له لاسه ورکړی او کور یې زیانمن شوی مرسته به ترلاسه کړي ما له هغه کسانو د ملاتړ حکم کړی کوم چې شپه او ورځ د اور کابو کولو لپاره هڅې کوي او خپل ژوند یې له ګواښ سره مخ کړی دی د هوایی والی هم په یوه خبري ناسته کې ویلي کیدای شي یو ناورین رامنځته شي د 1960 کال اورلګېدنې ته په نغوتو سره ویلي کیدای شي د دې اورلګېدنې له امله د مړینې شمېره د هغې وخت په پرتله لوړه شي د ویلي په 1960 کال کې د بیکستره ټاپو کې لویه پیښه رامنځته شوه چې له امله یې 16 کسان مړه شول او دا ځل کیدای شي د مړینې شمېره له دې هم لوړه شي د کانتی مایو سیمې ښاروال هم په دې خبرې ناسته کې ویلي تر اوسه لسګونه کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او د پلټنې عملیات روان دي د امریکا سمندري ځواکونو قمندان هم ویلي کیدای شي 100 کسانو له اوره د تیښتې لپاره ځانونه اقیانوس ته اچولي وي د ویلي په خواشینۍ سره باید ووایم چې موږ لسګونه کسان له لاسه ورکړي دي تر اوسه هم پلټنې روانې دي او په دې نه پوهیږم چې له څه ډول وضعیت سره به مخ شو د امریکا په هوایی ایالت کې د اورلګېدنې له امله د ځاني زیان تر څنګ ډیری مالي زیان هم اوښتی دی ویل شوي چې اوس مهال 14,000 کسان د پیښې په ځای کې له برېښنا او زده کړو بې برخې شوي دي
در کلمه ده هوا حالات. کابل شین 24، بامیان شین 22، جلال آباد شین 36، غزنی شین 14، کندهار شین 32. کندوز شین 8، لخکرگاه شین 24، مزار شریف شین 8، نیلی شین 34، هرات شین 15، اسلام آباد شین 15، تهران شین 14، دبی شین 23، دهلی نیما ورز 15، او مکه شین 15. پا پای که ده چو مهم و خبرنو سر تکی او چل بیا. په افغانستان کې د کانګو تبې ناروغۍ له امله اووه اتیا کسان مړینه، یوازې په تیرو اتو اونیو کې د دې پېښې د اخته کېدو شپږ اویا او د مړینې اته پېښې ثبت شوي دي. د برېښنا له کمک سره د بلونو پر ډېرک د هېوادوالو نیوکه. کابل میشتې وایي برېښنا نشته خو لګښت د تیر په پرتله دوه برابره راځي. پول برق هم که زیاد میه، مردم بیچاره هم مستضعف نداره و با این که برق نیست باز پول چی زیاد میه. آپرنیجر دی اکواز غریو هیوادونو شنی برید دی نایجیریا او آج ساحل و لسمشرانو خبر داره ورکره چی پوزی پلان هم تر لاسلان دیده دویلی طول پلانونه چی ورسته بیا پوزی برید دی تر لاسلان دینی ول شویدی. درنو لیدونکو داو تر دې مهاله څو مهم خبرونه لملتیا څخه مننه. تر بیا کې چاره.